أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الكهف دا مكي سورة أو بديكي يوصل لس آياتنا أو دول سركو غاني دي دا دير عظيم الشان سورة تي. حدیث کی راځي چې څوک د جمعې په ورځ د سورې کهف تلاوت کوي الله بول د ځمکې نه تر اسمانه پورې رڼا ورکوي او دغه شان چې د سورت چا ته یادي او د دې لس آیتونه الله به د دجال د شر نه محفوظ ساتي. د دې سورت موضوع نیک عمل طرف ته ترغیب ورکول د نیک عمل فضائل فواید پکې بیان شوي دغه شان د شرک رد پکې شوی دی او دا چې یو انسان به تکبر نه کوي الله ته به عاجزي کوي په کې بیا واقعات راوړي دي یو څو د الله د نعمتونو شکر ادا کول نورې ډېرې خبرې دي خو دا مختصر خبره موږ وکړه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله طول كمال صفتنا خاص الله لردي الذي أنزل على عبده الكتاب أغزات جنازل كريد بخبل بند باند كتاب پیغمبر بندري او الله نازل کړی دا کتاب متوری چې الله بر دی ولم یجعل له عوجا او نه دې ګرځولی دلر کوګوالی. قرآن کې کوګوالی نشتی کږه خبره پکې نشتی هره خبره هدایت وره ده پالتو خبره پکې نشتی تضاد پکې نشتی ټکراو پکې نشتی. قیما مضبوط کتاب دی یا عادل کتاب دے عدل والے کتاب دے دے افراد و تفرید نہ پاک دے غالب دے پاسمانی کتابونو بانے کم چی مخ کے نازل شوی او یا سنگ چی ما ترجمو کرو مضبوط تے نو مضبوط تے پا دلائل و سرا ولی اللہ نازل کرے دا کتاب لینذر بأسا شدیدا من لدن ادی د پارا چیر ورکی د سخت عذاب نه د طرف دا غنا و یبشر المؤمنین او زیر ورکی مؤمنان تا الذین یعملون الصالحات اغ کسان چې عملون کی نیک ان لهم اجرا حسنا چې بشک دوی لرا اجر خیست دی ماكثين فيه أبدا أسيق بفاغيك هميشا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا أو يرى وركا كسانو تشي وين ولد يلا بچي القرآن دي ربار دي تي دغز علمان ويري كمشل الله ربار بچي سابيتي ما لهم به من علم نشتی دوی لرپ دی خبر سائلم ولا لی آبائی مون پلارانو دوی لرا کبرت کلمتا تخرج من افواهیم دیر لوی خبر دا چی روزی دخلود دوینا این یقولون الا کذبا نوی دوی مگر دروغ دا سمامولی خبر ہے نا یو سلی اللہ لبچے صاحبی تیم دا تیرے لوگ خبر دا او بے دلیل ناللہوی ندی دا طول سی دروغ دی وہ سلی اللہ پیغمبر تا تسلی ورکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکلا مشرکانو لدعوت ورکو اگوی با ایمان رانو پا دی باندی با دم را غم بے کو دم را او دقا سوچ بے کو چی ولی پلانی زمان خبر را ونمانلا ولی اگر دی سوکرو ولی اگر دو اللہ ورتوی فَلَعَلَّكَ بَاقِعٌ نَفْسَكَ عَلَىٰ آثَارِهِمْ بس شاید چی حلاک کی تنفس قبل عَلَىٰ آثَارِهِمْ فَدُوِي پَسِي اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ
ایمان نراوڑی دوی پا دی خبر اسفا دا وجی دا غمنا دا وجی دا غمنا پیغمبر دا غم دلا سبت پا دوی پا جزان مر کے نا کچھ دا دوی ایمان نراوڑی دا پرید دا دنیا اللہ وی امتحان زیده ہو چا ایمان را نوڑ زبتی تا پوسکم تصیب دعوت کوا گور دیجی کی اِلَّمْ يُؤْمِنُوا بِهَذَا الْحَدِيثِ الْحَدِيثِ دا قرآن تولے کی اب سکا اکثر خلق مانگتو جتا سوائی چا اہل الحدیث مطلب تا سو قرآن نمانی نا اہل الحدیث مطلب دارے چی منگا قرآن و حدیث مانی لیکن چا قرآن تم الحدیث ولی شوید حدیث دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث تی او دا پالتو اعتراض دیکھ دیس یو سڑے زن تو جزا اہل سنت و اہل حدیث یو شیر و سڑے جزا اہل سنت یو نوری تنمانی قرآن او دا پالتو اعتراض دیکھ اہل سنت شی کمچه حقیقی اہل سنت تی مسیمانو سر او که اہل حدیثی او که سلفیانی او که اہل اثری دا طول آگا دیچی کم قرآن و حدیث منی پا فهم دا سلف صالحیم انا جعلنا ما علی الارض زینتا لها یقیناً من گرزولی دا یقیناً من گرزولی دے اگر سچ بزمک کی دی ڈول دا دی زمک کی دی سیدہ ڈول لے امتحان دے لینبلوہم ایوہم احسن عملا دا دی دا پارچ امتحانو کو پدوی چکم یو دا دوینا خیستا عمل والا دے دا طول محنت تک دا پار روان دے وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا او یقیناً من گرزون کی واغس چپ دیز مکبان دی دی میدان خویا پا دی دنیا کی چی ایسے دی او یا پا دیز مک چی سدی دا ہر سب فنا کی نو دیز مکی نبا خویا میدان جورش دوکا کی گا پی ما اللہ امتحان دے بس ہمیشہ پاتی کے دو دو پارنے دے دازے اس میں اللہ دے غار والا قصہ روڑی اصحاب کهف دے سورت الکهف دیتا پا دے ہوئی کهف غار تا ہوئی مقصد پا دے واقعہ کی دا دے چی اے مشرکانو تا سو دا اللہ سر شرکان جوڑا ہوئی او غار والو خود اللہ سر شرک نو کڑا بلکہ او تختیدل ہوئی دے شرک نا دغشان کم چی دا آخرت نمونکر دی مشرکین اللہ گو تو راشو گو رہی کن ما دا کسان سو سو کالو دا کڑی بیا میرا پاسی وری دی نو کم رب چی پا دی قادر دی آقا پا دیم قادر دی چرا مڑی پا دیم پیر را پاسی دوشان مشرکانو دی بارکی تپوسم کڑو یهودو تویلو تاسو تی تپوسو کئی ام حسبت ان اصحاب الكهف آیت گمان کے چی بیشک غار والا والرقیم ورقیم والا کانو من آیاتنا عجبا وَغُيْدَنَ خُوْدَ قُدْرَتْ زَمَنَّ نَاشْنَا دا رقیم نا سمورات دا اصحاب الكهف غار والا شو رقیم یا خود آغا کیلی نوم دے باز علماء داوی دی او بازوی چی دایو تختی و چی پا غیبان دا اصحاب الكهف نمون لکلی شو زکر دیتا اصحاب الرقیم مولی کی اللہوی چی تسوی چی دا دیر تعجب خبر دا دا در تعجب خبره خو رب العالمین دا دین زیاد دا کم کاری چی کرده دا دین زیاد تم کولیشی او دا دین لوی کارونه کولیشی زکی چی قادر زاد اذ اول فتیتو الى الكهف کل چی پنایی و آغست زوانانو غارتا دا یو سو زوانانو زکی اللہ زوانانو وی دا دا قوم دا سرداران و زامنو دا قوم دا مشران و زامنو یورز دا بوتان و دا عبادت تا پار دا قوم میلی تا تلو دوی چکل میلی تلالو اگوی دوی لم دعوت ورگوی راشی دی بوتان لن دوی اگ پا فطرت بانیو پا توحید بانیو یہ روی منگ دانا کن ایو لار بی اغبل لار بی اغبل لار سبحان اللہ دوی دا مخ کنا یو بل نپی جندل خدا اللہ دا دین کلنا کل سڑے را جمع کی عقیدی و توحید را جمع کی پا اگر وقت کی بادشاہ و دقیانوس بادشاہ اچھے ویدوی نے خبر شده دربار تر او اختل سببی دیتا پوسو کو ولی تا سو انکار کوئی دنینا دو تیخ کل جواب برکو چاگا جواب بوس اللہ ذکر کی
چې موږ څنګه هغه رب بندگی پریدو د هغه سره شریک پیدا کړو چې هغه د ځمکې اسمانونو مالک دی. نو هغه امر وکړو دوی سره چې کوم بنګړي وو زینت و لباس و ډول و مالداره خلک وو هغه هر څه تي وویستو. ګوره د الله دین دپاره به قرباني دې سي ورکې. بیا دوی له درې ورځې مهلت ورکو وایي تاسو سوچ وکئ سوچ او راواپس شي دي دین ته. به دوی دا اراده وکړه چې ځو غار ته او هلته به د خپل دین حفاظت وکړو. دغه مختصر خبره مونږ وکړه. نور که څوک تفصیلي په دې صورت هغه تفسیر اورېده غواړي الحمدلله د بوزي په درسونو کې ما دې تفصیلي درس کړی دی هغې ته یې رجوع کړي. اذ اوى الفتية الى الكهف کله چې پناهی واغسته ځوانانو غار ته. فقالوا نويغوي ربنا آتنا من لدنك رحمة اي ربا زمنغا راك من تدخبل طرفنا رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا اوسان كمن تدكار زمنغنا كاميابي من تدكاميابي لا رأسانكا ده نجات لا رأسانكا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا نوٹ پول منگا پا غوگونو داغوی پا غار کی سوکال دشمار اللہ ویدش یو سوکالا. ثم بعثناهم بیارا پور تکرل منگا غوی لنعلم ایو الحزبین احصال ما لبثو امدا د دې لپاره چې ښکار کوچې کم یو د دوانو ډلو نه ښه حساب واله دی. لما لبثوا امدا هغې مودې لره چې دوی ایسار شوي وو. د دې مودې حساب به څوک خلګي کله چې هغوی پاسېدو خبرې شروع کړي یو بل سره کوي یاره روان دی هغه چې نحن نقص عليك نبأهما بالحق منگ بیانو پتا باندی خبر دا غوی پا حق سر اللہ اغا واقعی تفصیل بیانی او دا دلیل بدی بانی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم رشتین پیغمبر دے دا دا اللہ کلام دے زکر چی دا پوخانی قصد ہے اتا سمالو موقع اللہ تا بیان کرکے. انہم فتیت آمنوا بربهم یقینا دغ یوسوز وانانو چی ایمانی را وڑه او پخپل رب باندی دا ووری یو سو زوانانو از دا کار دا زوانانو ری دا هر سڑه کولم نشی دا سی کدو کریلی سڑه روزی باو دین دا پارا قربانی ورکی نیشه ورکوالی دا ایمان گواری مضبوط ایمان گواری زوانی گواری بادری گواری پا اللہ باندی مضبوط تو کل دا اللہ سر محبت واری دا دار سے قربان اول اسے احسان کار نہیں دیکھنا ما تو اسطور چڑی مالدار خلقو او دا ہر سے اللہ لپر خودو اللہ دے سو جوانا پا خفل رب باندی ایمان را وڑو وزیدناهم مودا او زیاد کو منگا غیل را ہدایت وربطنا على قلوبهم او مضبوط والی را وستے و منگ پزلونو دا غی اذ قامو کلچی ودری دل قوم ته چې مخامخ شو الله ما مضبوط کړو څنګه نره خبره وکړه وو ته سولي بندګی نه کوي د بوتانو. فقالوا نويد ربنا رب السماوات والارض رب زمن رب د اسمانونو او د زمکی دی لن ندعو من دونه اله هیڅ رین را بلو من سوا دا غنب المددگار لقد قلنا اذا شططا يقينا ويلي بي من بدا وقت دا حد نتیر شوی خبرا کمان دا اللہ سے سوک شریک کو دا خدا حد نتیر وطل. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة دا کسان قوم زمان دے نیولی دی دوی سوا دا اللہ ننور مددگاران لولا یعتون علیهم بسلطان بین ولی نراؤڑی پا غوی باندی دلیل خکارا سا دلیل وسری را دی اوڑی کن. فمن اظلم ممن افترا علی اللہ کذبا نسوک دلوی ظالم داغ چانچ جوڑی پا اللہ باندی درو و اذ اعتزلتموهم او کلچ جدا شوی تاسو ددوینا و ما یعبدون الا اللہ او داغ چانچ دوی بندگی کئی سوا دلانا دو سیو بل سر لگیا دی
وی من خدا قوم پری خودو او آغا بوتانو من پری خودو آغا چی دوی بندگی که دا اللہ نالاوا فاؤو الی الکهف نو پنائی واخلی غار تا شرار شو غار کی پڑ شو ینشر لکم ربکم من رحمتی دیر پراخ بدر کی تاسو تربستا سود رحمت خبلنا ویهیئ لکم من امرکم مرفقا او اسان بکی تاسو تدکارستا سون فیدی اللہ بتارسا سانک او رحمت پا دمانی رو ورک زی چیزی او غار کی و پناوا دوی چی کردی غار تورنن او تو رب العالمین والا دسی ناشنا نظام جوڑ کو کن دوی چی دی غار تورلو اللہ پا دوی بندی خوب راوستو دا خوب پی راوستو دوی او دپ راتو پا دی غار کی پا دی طریقه بندی اللہ او دکرل پا دی غار کی چی نور با سحر و مقام اگر غار تا داخلی دو سبا و بیگا سهر و بیگا دا نور با داخلی دو خدا گوی پا جسمونو بنا لگی دو چی دا جسمون خراب نش وجه داو چی دا اگه دروازه گست طرف تا کولاو چی کل با نور را خطو نور با خی طرف تا کیدو او چی پریوتو با بابا وقتی با گست طرف تا کیدو او دا دوی بدنون دا غار پا یو کولاو ایسکی دا نور دا دی شغلون اللوی پا امن کی براتو او چی حیوانات دی غار تا دن نرانشی نو ده دوی اغا سپی چی کم دوی سرو اغا پا درشل بندی پروتو ملو اغا خودی سخ کاری دو لکه دی چی وی که ده سنگیلی غلوالی ویلت لری نچه دیو زناور بلی دو ناغا با یری دو چیره دل دن نیشد لزکی جرا سپی پروت اللہ وی وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين او اینی بطن ورکل چرا خیجی ناوری دا غار دا گوین خی طرفتا و ایذا غرب توکل چی دوبیگی تقرضهم ذات الشمال نو پریدی دوی لرگز طرفتا و هم فی فجوت من او دوی پا کولاو زکی دی دا دی غارنا ذالک من آیات اللہ دادن خود قدرت دلان دی من یهد اللہ فهو المهتد اغا سوک چی هدایت ورتوکی اللہ نو اغا هدایت والده ومن یطلل او اغا سوک چی اللہ گمراکی فلن تجد له ولی مرشدا نو هیچری بونمو متاغل ردوست لار خودن که وتحسبهم ايقاظا وهم رقود او گمان بکیت فاغوی باندی ویخ و غوی وددی کچه تورغلی وی پیغمبره نو تاو پی گمان کرو چلا ویخ دی و نقلبهم ذات اليمین و ذات الشمال اوال او رالو منگا غوی لرا خی طرف او گست طرف تا چی بدنون خراب نشی و کلبهم باسط ذراعی بالوصید او سپید آغوی خوراون که او دوانو لی چوخ پلو لر پدر شل باندی لوی طلعت علیهم کچت ورخ کارشت پا آغوی باندی لولیت منهم فرارا خام خواب ولد آغوی نپتیختا ولملئت منهم رعبا او خام خادک بشید دوین پر رعب سرام وكذلك بعثناهم او دغشر راپور تکر المنگاوی ليتساءلوا بينهم دید پارجی تپوسنو کی بخپ المنسکی دریس سو نه کال داخل کو دپراتو دریس سو نه کال اللہ وی مارا پاسول دیو بلنی تپوسنو شروع کرو قال قائل منهم کم لبثتم او یوی ان کی دا دوینا سمر وقت تیر کرو تاسو قالو یوی لبثنا یومن او بعض یوم وقت تیر کرے من یو ورزی ایسا دو رزی قالو او یوی کل جرا اختلافی پر منز کریر شو چاوی ورز چاوی نیم ورزو چاسی چاسی آخر کی خبر پا دی ختم کرا ربکم اعلم بما لبثتم رب ستاسو قپو دے پاغ وقت چی تیر کڑے دے تاسو فبعثو احدکم بورقکم هادی
نو ولی گیو تن ستاسو پپیسو ستاسو سرچی دادی الی المدینہ خارتا فلینظر ایوها ازکا طعاما نو دی گوری چی کم یو ددوین پاک خوراک والده فلیعتکم برزق من نرادی وڑی تاسو تخوراک داغنا وگی شیو ویدار سپری دی او سوکارو که دا پیسی والی یو کس بلاد شی خارتا گورو وی ودی گوری ایوهم ازکا طعاما چی سوک پاک خوراک والده مؤمنان دی کن او گوری چی رچا خوراک پاکی داغن ایتاسو لرزق را وڑی ولیتلطف و نرمی دی کئی ولا یشعرن بکم احدا او ندی خبری پتاسو باندی سوک اللہ اکبر دو خوی کس دا داغو خلق تی دوی کس دا داغو خلق تی نو بیا برات جاخه جوڑ کی زکی ہوئی انہم ای یظہروا علیکم یقینا دوی که خبر شی پتا سباندی یرجموکم نو پکانو بمولی او یعیدوکم فی ملتیم یا بمواپس کی پخبل دن کی ولن تفلحو اذن ابدا او ہیچری بکامیاب نشی پدغ وقی اسکلا دوی چی خارتا ورلو او دا غزړی پیسی دی کس راغستی جوړ کړو ته کوم ځای خزانه سره ملو شوی د کسنګ هغه د خزانه د غما سره برتګری مونږ د شیرو په سی دیلو مونږ له خورا کرک بس بدی سره هغه خلک خبر کړو چې را شیو ګورې سره پیسی خلکو په دوی په سره باندې را باندې کړی نو د تی باندې کړی دی غار طرف ته چې څنګه دی د غار ته ورننوتو خلک کوم ورننوتو چې ورننوتو نو الله په هغوی باندې مرګ راوستو خو دې ځي کې الله دا خبره ثابته کړه او دا خلکو دلیل مضبوط شو کومو چې دا وی چې الله آخرت پر په دویم پر به موږ راپاسي وکذلک اعثرنا علیهم او دغه شان خلک خبر کړل موږ په هغوی باندې الله به خلک خبر کړو ليعلموا أن وعد الله حق دديد بارچ دوی پوشي چې بشك وعد د الله حق دا الله ویل په دوی پر بر پاسي دا حق خبره دي د پر الله دوی باندې خلک خبر کو وان الساعه لا ريب فيها او يقينا قيامت نشتي شك پراتلو داږي کی اذ يتنازعون بينهم امرهم کله چې خلکو جګړه کوله په میز خپل کې په کار د دوی کې فقالوا نووي فقالوا بنو عليهم بنيانا نووي دوی جوړ کوي جوړه کوي په دوی باندې ابادي ربهم اعلم بهم رب د دوی ښه پوه دی په دوی باندې قال الذين غلبوا على امرهم او یا کسانو چیزی زورورو پکار دا غوی بندی لنتخیذن علیهم مسجد خام خامنگ بجوڑو پا دوی بندی مسجد گروی پا دوی بندی بابا دیو کو تا خودی نیکان خلو سو سو کال مخ کی دوی دل تراغلی دیو او دا شیوی دا وسر پاسی دو اللہ وی کم چی بکی زورورو اگوی دلتا بجوما جو دا بگی چی دیس خلق ولالو لکن انسا باز اونگ بودی ملکونو کی چینا قبر پرس و تصوف والا دا بریلیان جی اگوی پدی قبرو دا جمعتون و ماتون جوڑی بازوی دا دی دلیل لچی پا قبر وانی جمعت جوڑل جائز دی نسنا اشنا خبر ہے سنگ دا دلیل لیوی اللہ ویلی چی اگوی چی مو جمعت جوڑل خانو اللہ چی رچا خبر را نقل کی دا با دلیل دا دی چی اللہ پدی رازی دی دیس خو اللہ دا کافران و کفر را نقل کرے دا منافقان و منافقت را نقل کرے دا مشرکان و شرک را نقل کرے دلتا اللہ صرف داوی چا اگوی ہوئی چا مبا جماعت جوڑو دا اینے دیویلی چا اگوی خکارو کو خود اگوی یو قصے ہو کرے چا اگوی دیسی ہوئی سیقولون ثلاثت رابعهم کلبهم زرد چی وید و دوی دری دی سلورم دا اگوی نسپے دا اگویو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کی جکم اہل کتابو اکمو چی مکی والا تا تپوسو نا خولو چی دی پیغمبر نا صحاب کاف تپوسو که اگو تا پتو اگوی دا واقعا دا دین خبرو چی دارا پی غشی و خو اگوی تم دی زوانان و غشمار نو معلوم اختلافو اللہ وی زرد چی باز باوی چی دا دریو
سلورم اسبيو ويقولون خمسة سادسهم كلبهم او ويدوي بينزدش بقم داغوين اسبي داغويده رجما بالغيب وشتلدي بغيب سرا اسي اتكل خبري دي ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم او ويدوي ودي اواتم داغوي اسبي داغويده قلت ورتوا ربي أعلم بعدتهم رب زما خبوا دي بشمار داغوي باندي ما يعلمهم إلا قليل نبويجي باغوي باندي مغر لكسان فلا تماري فيهم إلا مراء ظاهرا نباس مكو دوي بباركي مغر باس كول ظاهري ظاهری باست ہوئی چی دا قرآن دا ظاہر موافق اے پیغمبر دوی سے صرف دوم را خبر کوا سوم را چی ظاہری خبر دا واضح پا قرآن کی وَلَا تَسْتَفْتِ فِيهِمْ مِنْهُمْ أَحَدًا او تپوس مکو دا دوی پا بارکی دا خلکون دا ایسیو تن سوم را چی را تمنگوی بس دغا اگا حقیقی علم دا نور چانا تپوسونا مکو بے نور اخو علم دا اللہ سر دے